چې کده کوزی پښتونخوا کده لغمان دی چې په نوم باندې پښتون دی په ما ګران دی منه چې کده کوزی پښتونخوا کده لغمان دی چې په نوم باندې پښتون دی په ما ګران دی او دی په خدای کده جل په نیټه مړی د بابړې غم وجلې باچا خان دی دے پا خدای کدا جل پا نیتا مڑی دا بابڑی غم و جل باچا خان دے زپا دوار خوشحالی گم چا باد وی کلیم میں پی خور زلم مردان دے یو جہان مننا دا چوکے ممریز چی را پاسی دم دا خپل نمبر نمخ کے می سو سو پیری دا نوم زوتاو میں خدای دارا نیر نشی دورا کرا نوم دے دا چوکے ممریز دا دی مینناکو خوگو درنو پختنو یو جہان مننا بیا چی دا کالج دا چا پنوم دے انور الحق سیب کاری شیرباز سیب رات یاد کا او میں ابتہار حسین سیب سر وزم دا ملاقات قسمت نو شوے میں غبن وینو ہو بس مونگ لگ لیٹ شو نو ڈیرہ ڈیرہ مننا یو جہان مننا سجاد خوتی سیب دوم را دران خواگا او جذباتی شیر نوی او بل سجاد خوتی سیب دی اللہ دا سی جوندے ساتی دور پا جذبات کے لگیا او چے ما سر دا جماعت اسلامی دا سٹیج دا غرزی دو غمن شو میں خدا پاگا اگا سٹیج تی جوڑ نشو خدا خدا خیر کر بدا غصو نوی شیرو نبا دا تو اما چے لوخشتا بے خطرو جوندے جوند خود غر جوند مزو جوندے او یہ پا خارونو کی آباد و خلقو دا غلط مرک سنگ دے او پا سو جوندے مننه چې په خارونو کې آباد او خلکو دغل ته مرګ څنګه دی په سو ژوند دی مانه مقصد د دې دنیا تر سترګو د غړې دوه پټې دو ژوند دی او ډېر تر خاور لزړه ستړې یوړو ډېر تبار لا په ګو ژوند دی او د خپل خار کې د مینو خوارو تش په وادو او بهانو ژوند دی او تر هلته به مونږ څنګه سوزو زمونږ چې دلته په لمبو ژوند دی انتظار دی و مې مړه کړه چې ته نه راتللې د انتظار دی و می مړکړه چې تنه راتللې د زړه په کور کې می تیار کړه چې تنه راتللې خپل بے وسې تنخواه او خاموشي چې تنگ کړم د ډېر سوخت می نار کړه چې تنه راتللې او استاد یادونو خاپیری چې رانګیر چا پیر شو ورته شورو مستا کی سکړه چې تنه راتللې یار پتا چې می د پړې وړې د زور وس نلید جوړ ملامت می وعده کړه چې تنه راتللې مننه چې یار پتا چې مې د پړې وړې د زور وس نه لیدو جوړ ملامت مې وعده کړه چې ته نه راتللې او د لیونی زړګي قرار له د ثواب په بانا ځان له مې صبر وزي پکړه چې ته نه راتللې بیا پکې مال کروندې د مینې خوند نه راکو د جنون دشته مې تاله کړه چې ته نه راتللې او تر ډېر مې ورته وکتل په تمه تمه او اخیر مې پورې دروازه کړه چې ته نه راتللې او دغه سو شیرونه نور هم چې ځکه د دنیا نظر کې مړه یو نو مونږ غریبانان د چا د سی یو نو ځکه د دنیا نظر کې مړه یو نو مونږ غریبانان د چا د سی یو نو ساخورانه ستاغه مونږ یستې دا وسې په نامه د ژوندانه یو نو سب درته غټي غټي وایو خو نه یو استاد سترګو د زور نه یو نو مننه چې سب درته غټي غټي وایو خو نه یو استاد سترګو د زور نه یو نو څوک چې راته ووایي چې څنګه یې وایو د ناکامه چې بس خوینو مننه چې څوک چې راته ووایي چې څنګه یې وایو د ناکامه چې بس خوینو خیر دی کوتره هر چا ایر کړل ستا په غزلونو کې چې شته یینو او دغه سو شعرونه نور هم چې ځان مې د عشق په سرو لمبو باندې سیزلی نه وي ځان مې د عشق په سرو لمبو باندې سیزلی نه وي افسوس افسوس دی چې مې تا ته یار ویلی نه وي اوس چې دې نه وینمه بې اوره سوځېږمه زه دې نه به دا ښه وه چې ما درته کتلی نه وي او ستا دې نازونو اداګانو ته چې وګورمه زه دې تک تور وې خو جانانه چې ته ښکلی نه وي مانه چې ستا دې نازونو اداګانو ته چې وګورمه زه دې تک تور وې خو جانانه چې ته ښکلی نه وي خیر کا غیار را لار کیس مارمان تا لکړو خفه په دیشم چې یارانو خو لوټلی نه وي او کله ناکله په خپل ژوند کې دومره تنگ شمه چې ویمه چې دې دنیا ته زاړو راغلی نه وي او زما په وړاندې چې زما د کتاب پاڼې سیدي نو ستا په نامه چې مې اوترسې لیکلی نه وي او دغه نور سو شعرونه چې مېز کې پکې درس سیوا کېدو له یو ټپکه وه مېز کې پکې درس سیوا کېدو له یو ټپکه وه زه به درته غوږ یم د خپل ستړي ژوند کیسه کوه او چا ته خو هم د سوال د قبلېدلو وخت معلوم نه دی غواړم یې د خدای نه دعاګانې روزانه کوه
مرنه چې چاته هم د سوال د قبلې دلو وخت معلوم نه دی غواړم د خدای نه دعاګانې روزانه کوه او ما کستا په مین خپل سترګې بل ته پور تکړې نو بیا به ګناګارې مشنا بیا را نګیله کوه او کوم ځای کې چې ما او تا اظهار د مینې کړی و ستړی چې د ژوند د شي نو هلته کې دمه کوه او زه به او تر جان هر وخت ستا په خوا کې نه یم او کله کله خیر دی په یادونو گزاره کوه مرنه چې زه به او تر جان هر وخت ستا په خوا کې نه یم او کله کله خیر دی په یادونو گزاره کوه دغه سو شیرونه نور هم چې دی او دغه سو شیرونه نور هم چې په ټول وجود مې ستا د مینې اور لمبې وخلي د خپل اوخ کو په دریاب کې مې غوپې وخلی او بیګا مې ټول شپه تر سترګې پټکړې نه ده چې ستا یادونه مې د زړه د پور تمبې وخلی او ځکه خو مونږ د کامیابۍ منزل ته نه رسیدو په هر قدم برا ل خپل خلکو خپې وخلی د بې وسۍ نه مې په شا ورته کتلی نه شو چې په جړه جړه کې مور راته نارې وخلی او په اتیا سل روپۍ مې خپل معصوم بچی خرڅ کړی پردي هوټل کې په ټیبلو یې کپڑے وخلی او ځکه خو مونږ د ژوند په لاره کې اوتر اوتر شو چې په خپل لاس مو د قسمت کرښې کږې وخلی او دغه سو اخیري شعرونه چې نور د دې جنگ د اوږدېدو باندې له څه پاتې دي نور د دې جنگ د اوږدېدو باندې له څه پاتې دي خو دغه موټی پښتونخوا او پښتانه پاتې دي او سی به حساب بکو خو وخت اختصاب چې راشي ډېرې خبرې مې لا تا ته په خوږ زړه پاتې دي سی به حساب بکو خو وخت اختصاب چې راشي ډېرې خبرې مې لا تا ته په خوږ زړه پاتې دي او دا د غفلت په خوب و د خواره واره پښتانه څه مې راویښ کړل خو لاسه رانه اوږده پاتې دي یو جهان مننه.